راځئ ملګرو نن درته د مونځ نه کوونکو 6 عذابونه ښایم. هیلهمند یم چې تاسې به ویډیو مخکې شیر کړئ. د لمونځ نه کوونکو 6 عذابونه دا دي. اول نمبر، هغه کسان چې لمونځ قضا کوي ډېر زر به د جهنم کندې ته ورولویږي. الحدیث. دویم، د مرګ په وخت کې بېلمازه شخص تر حده زیات لوږه او تنده پیدا کوي. الحدیث. دریم، د هیڅ نیک عمل په بدل کې بېلمازه شخص ته ثواب نه رسیږي. الحدیث. څلورم، بېلمازه شخص د خپل عمر له برکت څخه محرومه کیږي. الحدیث. پنځم، د بېلمازه شخص قبر به له اور څخه ډک وي. الحدیث. شپږم، بېنمازه شخص د ذلت په مرګ مړ کیږي. الحدیث. اووم، د بېنمازه شخص قبر به ډېر تنګ وي. الحدیث. اتم، د بېنمازه شخص دعا د خدای په دربار کې نه قبلېږي. الحدیث. نهم، هر هغه څوک چې د سحر لمونځ قضا کړي د هغه څېره به بې نوره شي. الحدیث. لسم، هر هغه څوک چې د ماسپښین لمونځ قضا کړي په روزي کې به یې برکت نه وي. الحدیث. یولسم، هر هغه څوک چې د مازدیګر لمونځ قضا کړي بدن به یې کمزوری شي. الحدیث. دولسم، هر هغه څوک چې د ماښام لمونځ قضا کړي د اولاد د ګټې به محروم شي. الحدیث. دیارلسم، هر هغه څوک چې د ماخوستن لمونځ قضا کړي د خوب له ګټې به محروم شي. الحدیث. څوارلسم، هر هغه څوک چې د جمعې لمونځ قضا کړي زړه به یې تور شي. الحدیث. پنځلسم، د اسلام مشر او رهبر باید د هغه شخص د وژلو حکم صادر کړي یا ورکړي چې لمونځ نه کوي. دا وایي امام احمد حنبل. شپاړسم، بېنمازه شخص باید د مسلمانانو په هدیره کې ښخ نشي. عبدالقادر جیلانی. اوولسم، بېنمازه شخص باید تر هغې زنداني شي چې توبه وباسي. امام اعظم رحمت الله علیه. اتلسم، له بېنمازه شخص نه خوک هم نفرت او کرکه کوي. سلطان باهو. نولسم، بېنمازه شخص واجب د قتل دی. امام شافعي. شلم، د لمونځ قضا کول قصدن کفر دی. امام احمد حنبل. ګرانو ملګرو، هیله ده له نورو ملګرو سره یې شریکه کړئ تر څو هر چاته دغه ویډیو ورسیږي.